پسوات کې د بارانونو سلسله پدریم ورځ هم جاری ده چې ډیر نقصانونه یې کړی دي. بشمال، کالام او بحرین په مقام د سیلابي ریلو په وجه باندې ډیر زیات پولونه، موټلې او ورسره سو جماعتونه هم د سیلابي ریلې په نظر شوې دي. بحرین په مقام اطلاعات راځي چې هلته ډیر زیات کسان چې هغه د سیلابي ریلو په نظر شوې دي او د هغو تلاش جاری دی، او کله چې دغه ریلا په منګوره ښار کې داخله شوه نو د بای پاس او حیات آباد په مقامې ډیر کورونو ته اوبه داخلې شوې چې په زرګاو کورونه د سیلابي ریلې نه متاثره شوي دي. د سوات په اهم مقامات د هر قسم ټریفیک دپاره بند دی. په سوات کې د مسلسل بارانونو په وجه باندې وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان د 30 اگست پورې بلډ ایمرجنسی اعلان کړی دی او متعلقه حکامو ته هدایت کړی دی چې کم ځای کې متاثرین دی هلته دې فوري طور د هغو مدد وکړی شي. همدغسې په تیرو ورځو د بارانونو نه چې کومې علاقې متاثرې شوې په هغې کې بنګله دېش، ملا بابا او لنډیکا شامل دی چې په هغې کې تر اوسه پورې امدادي کارروایانې روانې دي او د ضلعي انتظامیې د طرفه د متاثرینو ډیټا راغونډولی کیږي. اوس هم د بارانونو سلسله جاری ده. که دا بارانونه دغسې نور هم ورېدو نو د نورو سیلابي ریلو راوتو خطره ده. ضلعي انتظامیې په دې سلسله کې ټولو عوامو ته اپیل کړی دی چې هغه دې د محفوظ مقاماتو ته منتقل شي، او خاص کر هغه خلک کم چې دریابونو یا د خوړونو په غاړه باندې آباد دي.